او هر څوک دغه ذمہواری په غاړه واخلي چې د یو یتیم پالنه سر لننه په ځان لازم کی. انشاءالله داسې کور به لوګر کې نه وي نه افغانستان کې چې هلته شهید نه وي. نو مشرانو ډیر فکر موی چې اوس د امتحان زمانه راغله، هر څوک به د ځان باندې دا لازم کوی چې د دې یتیم پالنه په علمي میدان کې هم کوم، تربیوي میدان کې به هم کوم، او مالی میدان کې به هم کوم چې هغه مو له یاده ونه وځي، ځکه د هغوی پلرونه بیا ډېر خوابدي کېږي، د هغوی مورګانې او د هغوی خپلوان بیا زړه کې ډېر ورته ګیله درېږي. موږ ته اوس د امتحان زمانه راغلې چې له یاده مو ونه وځي.